د نیوز پر چینل لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشه په مکړه تازه خو ډیر مهم خبر ده. پښتونخوا کې دوه پاکستانی پولیس وژل شوي دي. د خیبر پښتونخوا په کوهارت سیمه کې په یوه وسلوال برید کې دوه پولیس وژل شوي او یو بل ټپي شوی دی. راپورونه وایي چې د کسان د پولیو واکسین د ښځینه ټیم ساتونکي و چې وسلوال برید ورباندې شوی دی. د راپورونو له مخې په دې برید کې دوه پولیس ساتونکي ځای پر ځای وژل شوي او یو بل ټپي شوی دی. پاکستانی پولیسو ویلي چې ټپي روغتون ته لیږدول شوی دی او روغتیایي حالت یې د ډاډ وړ دی. تر اوسه پورې د برید پړه کومې ډلې پر غاړه نه ده اخیستې، خو تحریک طالبان پاکستان په وار وار پاکستان ته د مرګونو بریدونو خبرتری ورکړی دی. بلورته په یوه تازه خبر کې بر سره واورئ چې د افغانستان بشري حقونو خپلواک کمیسیون ویلي طالبانو زموږ دفتر نیولی او وسایل یې کاروي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون شکایت کړی چې طالبان د یاد کمیسیون دفتر نیولی او له وسایلو استفاده کوي. د خبره د یاد کمیسیون په ویبپاڼه باندې په یوه اعلامیه کې چې پرون خپره شوې راغلي، د طالبانو له واکمنېدو راهیسې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په څیر د اکثرو ادارو برخلیک نه دی معلوم او کارونه یې په ټپه درېدلي. د کمیسیون په پرونۍ اعلامیه کې راغلي که څه هم د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون منحل شوی نه دی، خو د زمري لس درویشتمې رئیسې د افغانستان د خلکو په وړاندې د خپل مسؤلیت په ادا کولو کې پاتې راغلی دی. شهرزاد اکبر چې د طالبانو تر راتګ پورې د کمیسیون مشره به څو ورځې مخکې وویل چې بهر وتلې ده، خو لا هم د دوی ګڼ همکاران په افغانستان کې پاتې دي او لږ وخت سره مخ دي. لیدونکو له ملتیا مننه، علامه ملشه.